سلام زمو خبری ټولګي ته خراغلاس نن چهارشنبه د کپشلمه چې د 2015 میلادي کال د مارچ له 11 نیټې سره سمون لري په سر کې پام وکړئ د مهمو خبرونو سټکو ته د والیانو له سرپرست کېدو سره د خلکو د ستونزو ډېرېدل د هیواد د اقتصادي حالت په خرابېدو اندېښنې حکومت وارد ملي کې به وجود آمده است مردم با پیغان است که دیگه هیچ کار و بار برای مردم نیست چیزی که وعده کردن از سر چوکی کشیشن دیگه پشت غریم دیگه در ولس مشر لخوا د ازموین پخستو د څارنوالانو اعتراض هغه څوک چې 15 کاله 40 کاله 40 کاله وظیفه اجرا کړی دي هغه ته بیا راخله د یو بې سواد د امتحان لاندې کینوه خودشان طبق قانون ما را مقرر کړه مکتوب روان کړه طبق قانون منفک ما کړه او د روسیې د بریدونو په غبرګون کې د ناټو د پوځي تمرینونو پیل اوس هم پوره خبرونه وایان سمیع الله جلازی د سرپرستانو په توګه د والیانو د کار له پیل سره په ډیرو ولسوالیو کې ولسوالان خپلو کاري دفترونو ته نه ځي او خلک له ګڼو ستونزو سره مخ دي خلک وایي د یوه حکومتي چارواکي د لاسلیک لپاره څو ورځې سرګردانه وي خو په دې کار نه بریالی کیږي زموږ همکار شریف امیری د بیلګې په ډول د میدان وردګو د ولایت حکومتي چارې د تصویر په بڼه څیړلې دي د ملي والی حکومت د حکومت والی بهیر ډیر پس د شپږ میاشتې د دغه حکومت له جوړېدو تیریږي خو دا حکومت د داسې سرپرستانو لخوا اداره کیږي چې ځانونه د نوموړي حکومت په هنداره کې نه ګوري او کار ته هم دومره لیوالتیا نه لري د ټولو ولایتونو له جملې په وردګ ولایت کې د حکومت والی د څرنګوالي انځور داسې ولایت چې د پلازمینې په کابو 80 کیلومتره کې پروت دی د حکومت والی د څرنګوالي د انځورولو لپاره د وردګ ولایت یوې مهمې سیمې جلریز ولسوالۍ ته ځو دا سیمه به د هیواد د نورو زیانمنونکو برخو په شان تر راتلونکې یوې میاشتې پورې د افغان ځواکونو او د دولت د مخالفو وسلوالو ترمنځ د جګړې تود ډګر وي خو یوازې مناسبه مشري او اغیزمن پروګرامونه د ناامنیو لمن ورټولولی شي دا د جلریز ولسوالۍ ودانۍ ده چې په یو ښوونځي کې موقعیت لري خو په دې ځای کې کارونه څه ډول پرمخ ځي سوال نمیدونم اگر باشم و چیش هستم مشاور و چیش هستم خودش نیست؟ نه خودش نیست خب از کجا پیدا کنه میتونیم خدا و دستمان شد در یوزنه زیده چه در سیمی در اوسیدونکو سونزو تا پاپنه نوکری خو هر خواه تا چه گورو لطش و خون سر مخامخ کیگو ولسوال نشتاو در رسمی کارونو پر زی و رزنه کسی روانی ده سرپرستان نخامخا خود ادارات لخوانه کوم هغه سیزی کرده اما سابقه غوندې موږ ته مکتوبونه راځي هدایت راتروسه نه خاص موږ نه وینو خو بیا هم چې یو موقف د چا شاندار وي معلوم سي په موږ معذب سي هغه به خپله پلان او برنامه په ډېره ښه توګه سرته برسي خلک باید په ورځو ورځو د یو لاسلیک لپاره د حکومتي ادارو په دروازو کې انتظار وباسي گلو پشت یکی بود او گلو پشت یکی بود یک توپا کنه و دیده جانو تزدیب کنه دیده نیه کسی نیست برای من مولین پشتر چند نقه پیش این ما تکوانه رستیم زای اوسیدون که لماک چخه خواری چه پا بیری لجرلی سخو دا خلق دا خراتون که پا تما جون کوی دا دا کار یو برخه دا خو پا نور برخه که چه تیریگی شایست دانه مرمی کلشنکوف است دو دانه ماین راکر است سه دانه ماین بام افغان دیگه اصلا مهمات سعی نداره مگه مهمات سعی می داشتیم در روز شاید هیچ که ما جنگ نکنیم در روز 6-7 دفعه سر ما اولی بار انداخت میشه دا د وردک ولایت د چک ولسوالی ده د ولسوالی ودانه د دولت مخالف وسله والو د برید موخه ده په دې ځای کې نه حکومت والی شته او نه ولسوالو هم د حکومت والی د کارونو د پرمخ بیولو لپاره کوم ځای کاروبار شروع شوی کلگی مردم بیکار است بیلا عزیزی اتر دیگر به مردم وسم نداره باید کار پیدا شود چیزی پیدا شود دا وردک ولایت دغه چارواکی تا نږدې سرچینې چې نه غواړي نمونه په ډاګه شي وایي د والیانو په سرپرست کېدو سره هیڅوک په لازمه توګه ځواب ویونکي نه دي او هر څوک چې هر څه غواړي کوي زه په خپله شرافتمندانه درته وایم د یو مسلمان په صفت ایمان په ایمان سره درته وایم چې هغه وظیفه چې مخکې د سرپرستۍ نه هغه دلچسپي چې ما لرله په هغې کې کوم کموالی نه دی راغلی
وردګ ولایت یوازې د هغو ولایتونو یو بیلګه وه چې د سرپرستانو لخوا اداره کیږي. نړیوالې ټولنې د خپلو مرستو دوام د ښې حکومتوالۍ په څرنګوالي او له اداري فساد سره په مبارزې پورې اړوند بللی دی، خو بللی شي چې د ملي یووالي حکومت به د ښې حکومتوالۍ د رامنځته کولو لپاره کومې لارې چارې عملي کړي. په داسې حال کې چې د نوي حکومت له جوړېدو څخه شاوخوا شپږ میاشتې تیریږي، خو په دې موده کې د هیواد اقتصادي حالات نه یوازې ښه شوی نه دی، بلکې نور هم خراب شوی دی. د احصایې د مرکزي ادارې شمېرې ښیي چې په تیرو پنځو میاشتو کې پارسوب نه دی ټیټ شوی، د خلکو د پیر او پلور وړتیا ټیټه شوې او په هیواد کې اقتصادي شاخصونه نه دي لوړ شوي. په داسې حال کې چې د هیواد صنعتي برخه له نسبي ماتې سره مخ ده، د کابل په بازارونو کې د کاروبار خاوندان هم د پیر او پلور د کموالي خبر ورکوي. له دې وړاندې د ملي یووالي د حکومت مشرانو د خپلو ټاکنیزو مبارزو پر مهال له خلکو سره ژمنه کړې وه چې د بریا په صورت کې به د هیواد اقتصاد ډیر وغوړوي. که څنګه چې د ملي یووالي د حکومت مشران د ټاکنو پر مهال خلکو ته ژمنې ورکولې چې په دسترخوانونو به یې تغییر رامنځته کړي، کورني تولیدات به لوړ کړي، اقتصادي ستونزې به هوارې کړي، د وزګارۍ کچه به راکمه کړي او د ملي اقتصاد کچه به پیاوړې کړي. خو د ملي یووالي د حکومت له پیله د پنځو میاشتو په تېرېدو په دې برخه کې د حکومت هیڅ ژمنه نه ده عملي شوې او آن اقتصادي اوضاع خرابه شوې هم ده. د مرکزی سید ادارې شمیرې څرګندوي چې د پیسو د پړسوب کچه د پنځو میاشتو په څیر له یو سلنې کمه ده. د خلکو د پلور توان ډیر راکم شوی او د بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ ارزښت هم راکم شوی دی. زمانی که در یک کشور رکود اقتصادی حکم فرما باشه، اکثرا قدرت خرید مردم می توان خرید مردم پایین می، از این لحاظ وقت تقاضا کم میشه قیمت ها هم پایین می، که یک حالت خوب اقتصادی نیست. اوسنی اقتصادی ستونزو برسیره پردی چې یو شمیر فعال او فابریکو فعالیت بند کړی دی، ټول افغانان یې له سترو اقتصادي ستونزو سره هم مخامخ کړی دی. حکومت وحدت ملی که به وجود آمده است، مردم به فقان است که دیگه هیچ کاروبار برای مردم نیست. چیزی که وعده کردن از سر چوکی کشیشن دیگه پوش غریم نگشت. محمد علی یو موچی دی که هم چه در سیاست پاره نه پویږي، خو په ستړي غږ وایي چې اوسنی حکومت د هغه له دسترخوان څخه آن یو مړې وچه ډوډۍ هم اخیستې ده. دسترخوان نان بسیار زور است، کوینه د نمیری صفه دندان نه د کلی مونه ملی کنه دوزی میکنه همه هم بدر کل سر ما بخی هم تر مردم بگویم بیا بوت ترنگ کو میگه برو بدر گدایی کو کدا. که څه هم چې د بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ د ارزښت راکمېدل د توکو د لوړېدو لامل کېږي، خو د افغانستان بانک مسؤولان د افغانۍ د ارزښت راکمېدل اندېښمنوونکی نه بولي. افغانۍ سره دی چې لکه دغه لرو ده ښکته پورته یې لرله، اما په دې اندازه نه وه چې زموږ دپاره تشویش وړ اوسي، بلکې برخلاف یې موږ په دې خوشحاله وو چې څه شی چې زموږ کړنلاره ده، طرزالعمل هم دی، پالیسي هم ده چې بازار د افغانیو نرخ تعین کړي هغه تعینوي. اوس مهال په بازارونو کې د نوروز د ورځو لپاره د پیر او پلور بازارونه له ګڼې ګوڼې ډک دي، خو د خلکو د پیر توان ډیر راکم شوی دی. اوس مهال هټیوال پیرونکي او فابریکه لرونکي له دغه وضعیت څخه ستړي شوي دي. د کابل څارنوالانو د ولسمشرۍ ماڼۍ د ازموینې پر وړاندې اعتراض وکړ. هغه شاوخوا 300 څارنوالان چې د ازموینې لپاره جمهوري ریاست ته تللي وو په ازموینه کې ګډون ونه کړ او د دې سخت کار پر وړاندې اعتراض وکړ. دا څارنوالان وایي دوی هر یوه دېرش تر څلوېښتو کلونو پورې په څارنوالۍ کې کار کړی او د ولسمشر سلاحکار چې د یوې مودې لپاره په ایران کې درس ویلی نشي کولی له دوی ازموینه واخلي. دا څارنوالان وایي حکومت په دې پلمه غواړي چې دوی له دندو ګوښه کړي، خو دوی له دندې څخه د ولسمشر د حقوقي سلاحکار د ګوښه کېدو غوښتنه کوي. بلخوا د ولسمشر حقوقي سلاحکار په دې ناوړه حالت کې څه نه وایي. دا د ولسمشرۍ ماڼۍ دروازې ته نږدې سیمه ده. دا ځل په دغه ځای کې په سلګونه څارنوالان راټول شوي او د ازموینې لپاره یې سلام خانې ماڼۍ ته له تلو ډډه وکړم. دغه څارنوالان وایي د ولسمشر حقوقي سلاحکار دوی د ازموینې لپاره وربللي دي. هغوی وایي هر یوه کابل شل تر څلوېښت کاله پورې کار کړی او که حکومت غواړي دوی ګوښه کړي ازموینې ته اړتیا نشته.
هغه څوک چې 15 کاله 40 کاله 40 کاله وظیفه اجرا کړی دی هغه ته بیا راخله دی یو بیسواد د امتحان لاندې کې نه و. آیا تاسو ته نه ده معلومه چې په ډبګری پاکستان کې شهادتنامې تصویري جوړېږي، په ګلبار سنټر کې دې جوړېدلی، په مشهد کې دې جوړېږي، په ایران کې دې جوړېږي، په واشنگټن کې دې جوړېږي، دې دو دا اسناد په کوم ځای کې محاسبه شوي؟ ما خو خودما نامدیم انتحاری نامدیم د جنازیه که در چوکی در مقام به زور ششته باشه. خودشان طبق قانون ما رو مقرر کنه، مکتوب روان کنه، طبق قانون منفک ما کنه که بریم د انتحاری گچیم د فرق سینهشان بزنیم. دا سران ولاندې ولسمشر د حقوقي سلاکار دا کار دولتي ادارو او کارکونکو ته سپکاوی او د قانون پر خلاف کړي. 22/7/93 مشوره از دفتر عبدالعلی محمدی آمد بلوی سرنوالی که آن دا سرنوالانی که فاقد مدارک تحصیلی حقوق و شرایط هستند اینا را کاملا از سرنوالی بکشید. یو شمیر دغه څارنوالان وایي حکومت د ازموینې د اخیستو په پلمه هڅه کوي دا څارنوالان او د دولتي ادارو کارکوونکي ګوښه کړي او پر ځای داسې کسان وګماري چې په ټاکنیزو مبارزو کې برخه لرله. تیم خود جو بجای میخواهند بکنند، یعنی می تیمی که با اینا کمپاین داشتند از ظرف نومو. دغه څارنوالان د ولسمشرۍ د دروازې په مخ کې له نیوکو او نارو وروسته د سپیدار ماڼۍ په لور چې د اجرایي ریاست دفتر دی لاړل تر څو خپله اندېښنه ورته بیان کړي. دا کسان چې له 30 تر 40 کلونو پورې کار کړی اوس په دې تمه دي چې اجازه ترلاسه کړي او د اجرایي رئیس لیدو ته ورشي. له بلې خوا یو شمېر حقوق پوهان هم دا کار ناسم بولي او وایي حکومت باید د وړ کسانو د ګمارلو لپاره له نورو لارو چارو کار واخلي. بسیار مشکل تمام میشه برای یک شخصی که 30 سال کار کرده و امروز یک نفر از چند صد یا 1000 سارنوال امتحان بگیره. این چقدر وقت میگیره و در عین زمان صلاحیت از او حقوقدان باید به حدی باشه که سارنوال های حاضر شوه که امتحان بگذارنه. در مرکز لکابو 300 څارنوالانو څخه چې د ازموینې لپاره ولسمشرۍ ماڼۍ ته وربلل شوي وو ویل کېږي چې یوازې 30 تنه چې ډېری د لویو څارنوالۍ د مشرتابه غړي دي ازموینې ته چمتو شوي وو. موږ غوښتل چې په دې اړه د ولسمشر د حقوقي سلاکار نظر هم ترلاسه کړو. نوموړي د هر ډول نظر له ورکولو ډډه وکړم. خو د خپل فیسبوک پر پاڼه یې یو شمېر څارنوالان جاهل او نادانه بللي دي. په اوسني وخت کې په ټول هېواد کې 2500 تنه څارنوالان شتون لري چې ډېری یې د 12 ټولګیو فارغان دي او حقوق او شرایط یې نه دي لوستي. کابل به تر راتلونکو 3 اونۍ پورې دایمي برېښنا ونه لري. د برېښنا شرکت چارواکي وایي د دوی کارکوونکي توانېدلی دي چې له 300 میګاواټه وارداتي برېښنا څخه شاوخوا 100 میګاواټه د لنډ مهاله مزو په مرسته کابل ته ولېږدوي او 200 میګاواټه نوره برېښنا د پایو د چپه کېدو له امله بنده ده. بلخوا د مشرانو جرګې یو شمېر غړي له حکومته غواړي چې د برېښنا د پایو په بیا رغونه دي جدي کار پیل کړي او ډېر ځواک دې سیمې ته ولېږي. زموږ همکار کریم امینی سالنګ ته تللی او وایي د برېښنا د پایو د بیا رغونې کار ولاړ دی. په شمالي سالنګ کې 3 اونۍ مخکې د برېښنا 3 پایې د درنې واورې د اورېدو له امله غورځېدلې چې له امله یې کابل ښار ته د 300 میګاواټه وارداتي برېښنا بهیر پرې شوی دی. چېر از اول دام شرایط یا پیشبینی نکده بود که اگه این قسمت یک شرایط بیاید اون در شرایط سالنگ که کلگی مردمی ما شما خبر داره از اونا او را ما میسنجیم این راپور مستقیما ما با امرای مردمای مسلکی شریک خواهد کردیم با رئیس جمهور خواهد بردیم که رئیس جمهور یک رای بدیل دیگر برش از طریق خود برشان پیدا کنه. له 3 اونۍ وروسته د برېښنا شرکت توانېدلی چې په موقتو سیمونو سره کابو 100 میګاواټه برېښنا پلازمینې ته ورسوي. خو د پاتې 200 میګاواټه برېښنا بهیر بیا فعالېدو لپاره باید 3 اونۍ نور هم په تمه واوسو. انشاءالله د 3 هفته آینده همو لاینهای اساسی و پایههای اساسی بافت میخوره و مکمل برق به شهریان کابل تقدیم میشه. په ډېره سختۍ سره د برېښنا تر لوېدلو پایو پورې ورغلو او ومولیدل چې کار په ټپه ولاړ دی او د دغو پایو شاوخوا د واورې توپاني هوا ده. زموږ هېواد د پریمانه اوبو له لرلو سره سره وارداتي برېښنا ته اړتیا لري چې د هغې په پرې کېدو سره خلکو ته درانه زیانونه رسیږي. فابریکې له کاره لویږي او د هېواد ډېری برخې له برېښنا څخه بې برخې کېږي. د هغه ټکسي موټر د چلوونکي د کورنۍ غړي چې د ولسي جرګې د یوه غړي د تعقیبي موټر سره د ټکر له امله وژل شوی دی
د عدالت غوښتنه کوي. دا پیښه هغه مهال وشوه چې د اقبال صافي د موټرونو کاروان په ډیره چټکتیا او په خلاف لاس روان و چې د ټکسي چلوونکي له موټر سره ټکر وکړ. د دې قرباني د کورنۍ غړي وایي د یادې پیښې تر رامنځته کېدو وروسته د ولسي جرګې د دې غړي موټر چلوونکی د پیښې له سیمې وتښتید او د وژل شوي چلوونکي جسد د کابل پوهنتون د یو شمېر محصلینو لخوا روغتون ته ولېږدول شو. بلخوا اقبال صافي مني چې د تعقیبي موټر چلوونکی په دې پیښه کې پړ دی او هغه به عدالت ته وسپاري. دا ولسی جرګې د یو غړي د موټر چلوونکي د بې پامۍ له امله په کابل ښار کې یوې ترافیکي پیښې د یوې کورنۍ اته غړي د غم په ټغر کېنول. شاهدان وایي دغه ترافیکي پیښه د دوشنبې په ورځ د کابل ښار په څلورمه کارته کې هغه مهال رامنځته شوه چې په ولسي جرګه کې د کاپیسا د استازي اقبال صافي د ساتونکو یو موټر له ټکسي موټر سره ټکر وکړ. په دغه پیښه کې ټکسي چلوونکی مړ شو. شاهدان وایي د دغه موټر چلوونکي مړی پر سړک پروت و او بالاخره محصلینو د نوموړي مړی روغتون ته ولېږداوه. موتر تقیبی وکیل پارلمان بود و ما کمی اصنا امو روز که ما شاید امو سنه بودیم بسیار یک سنه دل خراش بود. موتر وکیل های پارلمان بیدیس می هست دارد چیان زیاف هست فکر میکنن که وا خدا هست میزنن در غریب بیچاره در بدر میکنن. لدغه کست خشپگ ماشومان او ده هغه میرمن به سرپرسته پاتې دي. د نوموړي وروستی ماشوم د تلسمی اشتون جلی دم. دغه کست ماشومان چې تر اوسه نه پوهیږي په پلاری څه شوي کورته د هغه د راتلو په تمه دي. ټول پلار ناس پلارم راشي باید به قاتل بدن مجزا داده شوه. د نوموړي ګاونډیان وایي دا ډیره بېوزه کورنۍ ده او دوی د پیسو په راټولولو سره د دغه کس د جنازې او فاتحې مراسم ترسره کړل. وضع اقتصادشان خوب نیست، منتها این یک موتر از این سرمایش بود که با او کار میکرد و با اولاد خود نفقه میدادن. لابل خواه اقبال صافی دخبل و ساتون که موتر چلوون که گرم بولی اوائی نموری پا دی پیخه کشتون ندرلود. بعد از او که حادثه رخ داد دوست ما به شهادت رسید، طبعا اگه ملامت هم نبوده دلیور ما ملامت است، اگه ملامت هم بوده 100% ملامت است برای جرم خدا بکشه. تو زمانی که به دیگه دری ورا پنچه و به خودشان هم پنچه. د افغانستان پارلمان ته نږدې اوسیدونکي وایي د پارلمان ډیری غړي تل پر سړکونو پر ناسم اړخ تګ راته کوي او په هغه صورت کې چې د هیواد قانون جوړوونکي دغه راز قانون ماتونه کوي نو له عادي وګړو څخه به څه ګیله وکړو. او دا هم بهرني خبرونه. امریکایی ټانکونه د ناټو په پوځي تمرینونو کې د ګډون لپاره د بالتیک حوزې ته ورسېدل. په تور سمندرګي کې د دې پوځي تمرینونو موخه په اوکراین کې د روسیې بریدګرو حرکتونو ته ځواب ویل ښودل شوی دی. بلخوا د ناټو سرمشي چې نن په اروپا کې د ناټو له لوړپوړو چارواکو سره په یوې خبري غونډه کې خبرې کولې وویل روسیې په اوکراین کې په خپلو بریدونو سره نړیوال قوانین تر پښو لاندې کړي دي. د روسیا او لویدیځو قدرتونو ترمنځ د کړکیچ په پراخېدو سره په تور سمندر کې د ناټو پوځي تمرینونه اتمې ورځې ته ورسېدل. دا تمرینونه د ناټو پوځیانو د وړتیاو د لوړېدو په موخه پیل شوي دي. په دغو تمرینونو کې له پرمختللو وسلو چې جګړې ایزې بیړۍ او د امریکا متحده ایالاتونو سلګونه پوځي واسطې پکې ګډون لري تمرینونه ترسره کیږي. بلغاریا، رومانیا او ترکیه هم په دغو پوځي تمرینونو کې حضور لري. دا تمرینونه د ناټو متحدانو ته بیا هم ډاډ ورکوي چې هغوی زموږ د ائتلاف یو برخه ده. په دې ځای کې زموږ حضور د یووالي او ائتلاف ښکارندوی کوي. دا دغو تمرینونو له پیله سره جوخت د ناټو سرمنشي وایي چې امریکا متحده ایالتونه به 3 زره سرتیري د بالتیک سیمې ته واستوي. ینس ستولتنبرګ د روسیې له پوځي حرکتونو نیوکه کوي او د اوکراین په ختیځ کې د اوربان پر ټینګېدو ټینګار کوي. دا پوځي تمرینونه په داسې حال کې دوام لري چې له سړې جګړې وروسته د روسیې او لویدیځ ترمنځ اړیکې تر ټولو خراب حالت رسېدلې. د ناټو له دغو تمرینونو مخکې روسیې هم د اوکراین پولې ته نږدې پوځي تمرینونه ترسره کړي وو. او د عراق په شمال کې د داعش د جنګیالیو له منګولو څخه د العالم ښار تر ازادېدو وروسته دې ښار ته خوښۍ یو وار بیا ستنې شوې. د العالم ښار اوسیدونکو د عراقي پوځیانو لخوا د دې ښار ازادېدل په نڅاګانو او خوښیو سره ولمانځه. العالم ښار چې د تکریت په 8 کیلومتره کې پروت دی پرون د داعش له ولکې آزاد شو. بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ څو اقتصادي خبرونو ته.
د خصوصي بانکونو ټولنه د بانکي پورونو د بیرته ترلاسه کېدو لپاره د یوې ځانګړې محکمې د جوړېدو غوښتنه کوي. د خصوصي بانکونو د ټولنې رئیس وایي سوداګریزو بانکونو په تیرو څو کلونو کې پانګوالو ته 800 میلیونه ډالره پور ورکړی دی، خو د دې پورونو د ترلاسه کېدو په برخه کې له ستونزو سره مخ دي. خو د افغانستان بانک رئیس د پورونو د ترلاسه کېدو لپاره د ځانګړې محکمې جوړېدل د قانون خلاف بولي. اوسمهال د هغو جایدادونو اسناد چې د تضمین په توګه د پورونو د ترلاسه کېدو لپاره ایښودل شوي دي جعلي دي، او همدا علت دی چې د دې پورونو په ترلاسه کېدو کې ستونزې رامنځته شوي دي. د بانکي پورونو بیرته اخیستل د هیواد پانګوالو ته د بانکي پورونو د ورکولو پر وړاندې له بنسټیزو ستونزو بلل کېږي. د خصوصي بانکونو ټولنه وایي چې په هیواد کې د بانکوالۍ نوی والی د هغو جایدادونو په اسنادو کې ستونزې چې د پور د اخیستو لپاره د تضمین په توګه ایښودل کېږي او د بانکي پورونو د بیرته اخیستو ستونزې د دې لامل شوي دي چې په پانګونو کې له بانکي پورونو څخه لږ ګټه واخیستل شي. د دې ټولنې رئیس د بانکي پورونو د بیرته اخیستو لپاره د یوې ځانګړې محکمې جوړېدل ګټور بولي. وقتی که ما میخواییم او را به فروش برسانیم، بسیار ما با مشکل مواجه میشیم که یک وقت بسیار زمان زیاد میگیره. آخوا د افغانستان بانک سرپرست د پور ورکونی په بهیر که ستونزی منی خواهی چه د چو کلونو په تیریدو سره به دا بهیر خشیب. مشکل دیجه است که بعضی بانک ها میگن و سابق همیتر بوده که اینا با سانی تضمین فروخته نمیتانه یا ای که محاکم زود برش فیصله نمیکنه. ما فکر میکنم آلی خوی تغییر خورده. خو اقتصادي کارپوهان د بانکي پورونو ستونزې په هیواد کې د پرمختللې بانکوالۍ د نویوالي، د معیاري بانکي خدمتونو د نشتوالي او د پور ورکونې د سختو شرایطو له امله بولي. یکی از علتهای اساسی زی در حقیقت نوع نبود یک فرهنگ کلان بانکداری و قرضگیری و قرضدهی در افغانستان است. با جانب دیگر شرکت های بسیار کلانی که خود بانک های خصوصی دارن، پیش خود دارن، اونا برای خودشون در حقیقت سرمایه گذاری میکنن، نه به کسای دیگه. د خصوصي بانکونو د ټولنې په وینا د بانکي پورونو د بیرته اخیستو په برخه کې تر ټولو لویه ستونزه د هغو جایدادونو پلورل دي چې د پور اخیستو پر مهال بانک ته د تضمین په توګه وړاندې کېږي، ځکه یا د دغو جایدادونو اسناد ستونزه لري او یا هم دا چې کلونه وخت اخلي چې محکمې دغه جایدادونه وپلوري او د بانکونو پیسې بیرته واخلي. او دا هم د کابل په بازارونو کې د یو شمېر بهرنیو اسعارو په وړاندې د افغانۍ پیر بیه. یو امریکای ډالر و 50 افغانۍ او ویا پوله، یو ایرو یو شپېته افغانۍ او نوي پوله، د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ او اتیا پوله، زر هندۍ روپۍ 930 افغانۍ، زر ایراني تومنه 14 افغانۍ او اتیا پوله او زر پاکستاني روپۍ په 540 شپېته افغانۍ بدلېدي. بیا هم ښه راغلاست، اوس هم پام وکړئ څو سپورتي خبرونو ته. د کورنۍ چارو وزارت د ښوونې او روزنې په قمندانۍ کې د والیبال اتلولۍ سیالۍ پیل شوې. په دغو سیالیو کې د پولیسو شپږ لوبډلو او د کابل ښار آزادو لوبډلو ګډون کړی دی. د دغو سیالیو د ترسره کېدو موخه د پولیس ځواکونو د بدني وړتیاو لوړول او د خلکو او پولیسو ترمنځ د دوستانه اړیکو رامنځته کول بلل شوي دي. ورزش در بین قوای مثلا جا افتیده و تلاش داریم بیشتر از پیش ورزش در بین اقشار و اصناف بیشتر جامعه ترویج پیدا بکنه. می توانیم وظیفه خود بسیار با وجه هستن خود بسیار با وجه خوب بیشتر واریم بندگاه فیزیکی. د دغو سیالیو پر لومړی ورځ د پولیسو د شپاړسمې حوزې او د استاد برهان الدین رباني پوهنتون لوبډلې د یو بل پر وړاندې د لوبې ډګر ته ووتې چې بالاخره لوبه 2-0 د شپاړسمې حوزې په ګټه پای ته ورسېده. پلی ګرځېدل له دېرش تر څلوېښت سلنې پورې د ډېری خطرناکو ناروغیو ګواښ کموي. چټک پلی تګ د زړه لپاره خورا مهم دی او که په منظمه توګه وشي د وینې فشار کموي. او د کرکټ د 50 ورځیز نړیوال جام سیالیو په لړ کې سریلانکا د سکاټلند پر وړاندې بریا خپله کړه. په دې لوبه کې لومړی سریلانکا د منډو جوړول پیل کړل او په 50 اورونو کې د خپلو نهو لوبغاړو په سوځېدو سره د سکاټلند لوبډلې ته د 330 منډو هدف وټاکه. د سکاټلند لوبغاړو ونه کړای شول چې ټاکل شوی هدف پوره کړي او په دې توګه یې په دغو سیالیو کې خپله 15مه ماته هم ومنله. د دغو سیالیو په دوام سبا سویلي افریقا د متحدو عربي اماراتو پر وړاندې د لوبې ډګر ته ځي. له همدې سپورتي خبرونو سره زموږ د نن شپې خبري ټولګه هم پای ته ورسېده. تر بیا مو په لویه بخون کې خدای سپارم.